ما بساتل سمر خوی پکی ما بساتل سمر خوی پکی او سینه زما او ظلم توی پکی هغه چې ستا پزړه کې اوسی ارمان هغه چې ستا پزړه کې اوسی ارمان د هغه چا پزې چې زوی پکی چې بس نکړې خبرې ټول شپکه خدای دې مړکا چې بس نکړې خبرې ټول شپکه خدای دې مړکا او پخپل مینه ما نشه نشه که خدای دې مړکا یو سات لچرته دې پزړه را ورې دلیم یو سات لچرته دې پزړه را ورې دلیم دروغ ما وایا تیره کلمه که خدای دې مړکا زه بدرته وایم غزل وی که سندره خو زه بدرته وایم غزل وی که سندره خو ای ته د یو قربان سره ټپکه خدای دې مړکا غرور بس دومره ډیر ولکه تا چې سمره وکړو غرور بس دومره ډیر ولکه تا چې سمره وکړو د خدای نه و یریږه بس توبه که خدای دې مړکا زه به دې دیدن وکړم دنیا خو نه ورانیږي سه زه به دې دیدن وکړم دنیا خو نه ورانیږي سه راوزه ته د کوره سه بانه که خدای دې مړکا ساده باده سینګارو که خیسته به پکې ښکارې ساده باده سینګارو که خیسته به پکې ښکارې او په سرو شونډو دې پورې دنداسه که خدای دې مړکا ویل یې زما مور ته چې دنیا خلک را پسې دي ویل یې زما مور ته چې دنیا خلک را پسې دي زرزر مې نبی خان ته په نامه که خدای دې مړکا ویل یې زما مور ته چې دنیا خلک را پسې دي زرزر مې نبی خان ته په نامه که خدای دې مړکا زمونږ ویډیو مو خوښه وي نو لایک ورکړئ او که تاسو غواړئ چې آینده دپاره زمونږ ویډیو تاسو ته میلاو شي نو زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او ورسره خوا کې د ګنټې نښه هم کلیک کړئ.